د دینی مدارس و طلباو او زما د دغه علاقې عزتمندو مشرانو کشرانو دا نن مونږ او تاسو د دغه ماشومانو د ختمولو په سلسله کې دې پروګرام کې شریک یو. الله دې زما او ستاسو ټولو دا شرکت قبول کی. عزیزانو قرآن کریم دا الله کتاب دے. نور آسمانی کتابونه اغم دا الله کتابونه دی خو پاغوی کی او دی کتاب کی یو فرق دے او هغه دا دے چې د قرآن کریم نه علاوه څومره کتابونه چې الله نازل کړي دي پاغوی کی یو کتاب هم داسې نشته چې هغه الله په خپله لوستی وي. واحد کتاب قرآن کریم دے چې الله په خپل نازل کړم دے او د نازلولو نه مخکې د دغه کتاب په خپل تلاوت هم کړی دی. پښتو پوهیږي او که نه دا په بل غم وانوړو چې آخر کې راته ووایي چې دا خو په پښتو نه پوهیږي. دی کتاب الله په خپله تلاوت کړی دی هغې نه بعد یې بیا دنیا ته نازل کړی دی. علماو لیکلی دي چې د قرآن کریم یو شان او عظمت دا هم دی چې که سړی دا قسم وخوري چې زه الله سره خبرې کول غواړم نو دی دې د قرآن کریم تلاوت وکړي. د قرآن کریم تلاوت دا داسې دی لکه سړی الله سره خبرې کوي نو دې هانس کېږي نه قسم پې نه وړي او خوندم پکې ډېر دی. خوند د څه وجه نه پکې دی چې دا د ټول کائنات د بادشاه کلام دی او د ټول کائنات د بادشاه کلام چې وي هغه د ټولو خبرو بادشاه وي. دا ماشومان چې چا قرآن کریم یاد کو یا په نظر وویلو دا الله په نظر کې د دوی مقام څه دی. عام د دنیا خلک دې علماو ته د دینی مدرسو طالبانو ته دې ماشومانو ته ډېر سپک ګوري چې دا کم لږ غټان خلک دي سرمایه دار دوی خو چې دا علماو ذکر کوي نو ډېر په بې عزتۍ کوي وایي دا چڼي مڼې دي علماو ته هم چڼي مڼې وایي. لیکن الحمدللہ د دې چڼو مڼو زور تا مخکې هم لیدلی و اوس به یې ګوري او آینده به یې ګوري انشاءالله. دې چڼو مڼو تا ته مخکې هم خپل زور خولی و او اوس به هم درته انشاءالله ښیي او موجوده وخت کې دې علماو او مولانا فضل الرحمن صاحب تا ته دا وښوده چې علما هم څه شی دی. تا ته یې خپل زور وښودو
قسم په خدای دا ټولې پیزوانی کړی دي د سنډاګانو غوندې چې رب نشي والے. نو خدای دې مولانا ته زندگی ورکی، الله دې حفاظت وکي. په دې لوی شرمخانو کې ګیر دې، خدای دې حفاظت وکي د هر طرف نه. دا ماشومان دا قرآن ویلو والا په کوم ځای کې چې دا ماشومان قرآن وایي، هغه ځای د اسمان فرشتو ته داسې ښکاري لکه ځمکې والاو ته چې اسمان کې دا ستوري ښکاري. هغه ځای نه داسې ځلیږي. وی دیا دینی مدارس، دا دینی مدارس قسم په خدای دا د خیر مرکزونه دي. دلته نه خیر خوریږي، قرآن کریم ویلو والا ته پیدا کیږي. دینه اشرار نه پیدا کیږي چې کنه دا خلک شر والا دي، دا خیر والا خلک دي. چې کوم علماء خی اغم خیر والا، چې څوک وی اغم خیر والا، چې کوم ځای کې خی قسم په خدای اغه ځایم خیر والا. نو دا ماشومان چې قرآن وایي، حدیث کې راځي چې کله یو ماشوم یا لوی الک یا سړی د قرآن کریم تلاوت کوي، نو د ده د دې خولې نه یو نور وځي چې هغه نور مونږ خلکو ته نه ښکاري، هغه نور فرشتو ته ښکاري. نو یوه فرشته راشي او د دې قاري صاحب په دې خوله باندې خپله خوله داسې کیږي، نورې فرشتې ته پوښتنه کوي چې دا ولې. یو ځای کې ما تقریر کولو، امیا صاحب زیسته نه باندې ساقب آیا زمین کانگڑا، کانگڑا کې مې تقریر کولو د ختم نبوت پروګرام. نو ما یو شعر وویلو د پیغمبر وی صلی الله علیه وسلم، د هغوی په شان کې مې یو شعر وویلو. ما یو شاعر یو شعر ویلی دی د الله د محبوب د زلفو په باره کې. مال شعر دا دی چې کدی د زلفو سورې نه وې، کدی د زلفو سورې نه وې، د مخ رڼا به دې جهان سیزلې ونا. کدی د زلف سورې نه وې، د مخ رڼا به دې جهان سیزلې ونا. وای محبوبا که ستا د دې زلفو دا سورې نه وې، نو په خدای قسم چې ستا د مخ دې رڼا به دا ټول کائنات سوزولې وې. تقریر چې ختم شو، سړی را مخکې شو، دا فې دومره دومره ګیره وه، او څکه سپینه ګیره، سړی ځوان و خو ګیره سپینه وه. را وړاندې شو ما ته مولانا صاحب، بې ادبي دې معافي، که دا خلک نه وې نو زړه مې غوښته چې دا خوله دې موچي کړم. مزر یې ماړه خدای دې بېخو بازار. بیا لږ را مخکې شو، ما وروستو شه هسې مخر کې به دا خلک وي چې ده سره څه لین دین دی. ما دا خلک هسې مولیانو ته په داسې نظر ګوري چې بس کنې څه خوب پکې راوباسو. نو ما دوی وي چې ده سره پخوانی لین دین دی که څه چل دی. نو دا فرشته د قرآن کریم د دې قاري د ده په دې خوله باندې خپله خوله داسې کیدي.
نور فرشتے تے پختنا کئی چہ دا ولی وی دد ددی خلینا ددی تلاوت دا وجن چہ کم نور اوزی نو زما شوق دا دے چہ دا نور زما بدن تلر شی نو دکاری دخلینا یو نور اوزی دا قرآن کریم دا تلاوت دا برکتا او پا خدای قسم چہ دا سی خلق اسمشتا کیا ہوئی تلاوت شروع کی داغ دخلے نے یو نور اوزی موجودہ وقت کی وہ دو ہزار ہی کس کشتہ او چور سرکم خلق ڈیر ناس پاس ہوئی اگوئی باقاعدہ محسوس کی اگر نور دخلے نے یو خوشبوئی روانی داغ دخلے نا تب وے کا دمشک دامبر و خوشبوئی دا نو دا خدا اللہ کلام دے در طول کائنات دا بادشاہ کلام دے پا دے کی جو خون نی نو دا چا پا خبرو کی بخون دی نو دا ما شومان دا خوش قسمت دی چی دی قرآن کریم اویلو دا خودو علم خوش قسمت دی چی دا اللہ کلام او خودو دیتا او قسم پا خدا دے چہ ددی معشومان و مور و پلارم خوش قسمت دی چہ ددی معشومان و دا اللہ کلام اویلو دا قیامت پا میدان کی چہ ددی معشومان و مور و پلار تا آواز اوشی اللہ بہو فرمائی فرشتو تا چہ قاری سبرا والی کاری سے بپمن ڈمن ڈراشی اللہ بہت او فرمائی چکاری دنیا کے دے زما دا کلام تلاوت کولو دے بوزی شی یا اللہ بالکل میں کولو وی خشا بدلتا اے کرا دا مخامخ یو لگ سلیری ذرا پیغمبران ناستی زما خاص بندگان دا زما پخوا کے زما محبوب ناستے محمد رسول اللہ دا دیر ٹول پکڑان پوڑان دی تو قرآن وایا او زب مورم و زما دا خاص بندگان بے موری دا عزت دے کہ نہ دے دا ناس خلقو وئی نہ دا سے موئی کہ سر خود وئی دی اٹھنو والا تو جسنگ چگے وہی داسی چگا ہوا ہے دا عزت دے کنا چستاز قرآن وہی اللہ اوری قسم پہ خدے دی نہ لو عزت بل نشتا استاز ب قرآن وہی او یو لگ چلی ذرا پیغمبران بے اوری التب گو رتب یا پچامو کے نظر آئے گی التا بتا تا پتا ہو لگی چو او زما دا دیزوی دمرا لیا مرتا بدا اللہ بہتا ہوئی چی اکرا قرآن اولولا نس اللہ داغ جاہ و جلال داغ عظمت دا اللہ پا مخ کی دیا تلاوت کول دا خود دا دین مشکل شہر لو بلشتنا نو کاری سے بدر یار نا او دیر ہے بت نہ زور زور تلاوت شروع کی اللہ بوسی چھنا نا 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 دا سے مکوا زور زور تلاوت مکوا اکرا کما کنت ترتل فی الدنیا اے کاری صاحبا سنگ بج دنیا کی پخون خون قرآن ویلو دل تم پو خوند خوند ہوا ہے کما کن تو تھوڑا تیرو فی دنیا دنیا کے بدے کل اب غگن لاسم کے ہو نہ کارا نہیں دی کل مکو بدی کی سو نکو ہی بو داسن اب کے غگن کی دی راسی بلافن راتا ہوں کی بیا داسی کی مو خدا کا بدی کی سو بوئی بو مکو پخانے قرآن ہوئی ہو نو بکاری سے تب
موقع ملو شو چوس اللہ وی چھ پخون خون دی ہوئے نبا قاری سے بخو پخون خون دا قرآن کریم یو یو تلاوت وی اللہ وی اولی کنور سو کیا اولی کنا اولی یو دا اللہ وی دل کافی نہیں دی اللہ وی اولی یو لگ سلیل زر پیغمبران باولی اللہ بوتی چھ ٹھیک دا دا مخامخ دا در دا جنت درجات تی پا دے درجو باندے خیجا خیجا پا دے درجو باندے فَإِنَّ مَنْزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرِ آیَتٍ تَقْرَأُهَا قَارِ صَاحِبَا کم زے کی جستا دا قرآن کریم آیت ختم شی اما غبستا مقام بھی نو کاری صاحب تو خوب موقع ملو شی نو آغا بھئی خب رو رو وی چه درجه می لیلو چه دیس کاری صاحب خور رسی دو پاس مور و پلار والار دی یو طرف تا اللہ بو فرمائی چه مور و پلار را ولی مور و پلار را ولی پختنه بو کیا لکا مور و پلار کم یو دی کاری سے پلار چرتا دے بادام گولا جی بادام گولا جی سے چرتا دے فرشتے بیانانو کیا جی بادام گول اب اللہ سوچت کی بادام گولو پختنه دا نمین بادام گولو شندی گولو ڈیران گولو چمن گولو دغا نامی دے پختنوں سادہ گولا میں پکی رہو دی ہم اخ گوزہ کی دو آری چند تتلو مالتا ہے بور لگے دلو شندی گول نوانا دا آری سے بنا سے دا تمیوے نے مدھاو کو رہے شندی گول پورو نے نوانا دی سمانے کیم دا سی نامی قیامت تی دا خدای بندگانو یہ اولاد سلیل ذرا پیغمبرانو نامی دی قرآن کی راغ دی دی صحابه کرام دی یو لک سلویغ غرا تابعین دی تبا تابعین دی اولیاء دی کتبان غوثان علماء کرولو نخی نامی دی او پختنو مغشن دی گلو دیران گلو چمن گلو بادم گلو نو نامی پا بچو باندی خی اگدی با دا شندی گلو دیران گلو دا پری دی بس دا پسی گلو نمولو نپسی پری دی ماشاءاللہ ماشاءاللہ وفتا سو پیمان ہوئی چھے کم کور کے دا سے معشومی چھے ابو بکر نمی عمر و عثمان نمی دے کور کے بچنگ برکت نہیں وہ شندگور سر کو برکت نہ لبی دا ابو بکر نم سرہ دا عمر نم سرہ برکت لبی نو فرشتے بہوئی چھے اجی سیم چرتا دے اجی سیم براولی وی کور والا جی اگه تب آوازو کیا بمراشی دوالا بوز رئی دکاری سے مور و پلال ولار دی دوالا اللہ بو فرمائی چه کاری سے پتے مخومون مقام ورکرو دا قرآن کریم دا برکتا دا مور و پلالیم محروم نپریدو دوی تم اعزازو کئی یا اللہ سے اعزازیو کو طولن آول خو پا دے میدان معاشر کی دا جنت نجابی روڑی دے دوڑو تورو آخوندے دا نور بے چھ جنت تلار خیال تا بے آخوندی دا کاری سے مور اپلار بے دا جنت نباہر دا جنت جامی واخوندی دا عزت دے کنے دے بادام گل جی اوکور والے دا جنت جامی واخوستے بیا با اللہ او فرمائی چھے دا دی دوارو پا جامو باندے دا جنت خوشبویانی ہو مگئی دا جنت نبات راشی بیا با دا دی پا دی جامو واچو لیشی بیا با اللہ او فرمائی چھے دا جنت نیو یو تاج روڑائی تاج دا دوار تاجونا دا کاری سیب دی مور و پلار تاور بسر کئی جناب رسول اللہ ٹولو اے ٹول
صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چا آغا تاج کی چکم غمی لگی دی دی پاغوی کی یو غمی که دنیا سرا باہر کی دا دا نور رانا با دا غیر رانا پا مخ کی تتشی او غمون غمی پا کی پا زرگون لگی دی دی نفتاس ہو آئی چا آغا دا کاری سیب دا مور و پلار پا سرون و چکم تاجون پراتی دی دا غوی رانا با چم رہی دغا اعزاز او دغا اکرام دا با دا دغا قرآن دا برکتا کئی نتاس و خوش قسمتا یہی چی پدی ما شمان رو ماندیم قرآن رو ویلو چا پا حفظ ویلو چا ناظر رو ویلو چی کم حافظان شو قرآن دی خب پوخ کی بیا دی مدرسہ کے داخل کی خان عالم تی جوڑ کا روٹے نیما یاری گا چی خوری بسا قسم پخدے مولیانو پس خوراکونا منڈے وہی تاسو روٹے پس منڈے وہی قسم پخدے مونگ پس خوراکونا منڈے وہی پی پوئی گونا چی سو خرو سپریدو دا مونگ اسی دا سیا ٹکٹے ہوں پا پم خوراں کیا وانا دا چولے چکر شوی ہوں آئیو دے کی یو سڑی ماں سارا خبری کو لی ویچی دا مولیان چی دی دا دی خانان خلی رجیب اغاندازی چی ہو گولی و خیر الحمدللہ مونگم دا دوی پیلاش پوئی گو مونگم واسا دمر دمر سرنی ساتھ لی دی بر یا میں پلار پوئی دو یا پی امزب پوئی گم بر سو پیدا سی دیرن دے پوئی گی خری کم زیان رہتا سو مال بس اللہ نن اللہ سنگ در کئی بیا میں آگا دس خبر ہوگا میں بیا امدی سڑی چکل اثر آمانی دم لزما دی جب کے دیسے لاسو والو دیسے نو چی ما او کتے نو پکے 2000 روپے نو ما واتے چی تاوی چی کم سے نخوی ما داو دی کتے ما تے خودے دا سی را کئی کنا تا تا ما ہوئے لی چی لما دی جب کے 2000 روپے ما شوا ما زمونگ لین دا سی روان دے مال بلے یو خبر آتو اکم وی چوکا کنا مال مونگ اسی پدی گرمے کی دا واسکٹ ہے چوری دی نا جیبونا خوب رسم کوئی دی نا مال دیکھ دیر روی کمالات تی دی واسکٹونو کی اور والی کی خلق دی گرمے نمری و مونگ دا سی واسکٹون ہے چوری نو ما چې دا مونږ اسې نه دی شولې دي کې ډېر لوی فېدې دي بهر حال دا ماشومان خوش قسمت دي ورسره تاسو خوش قسمت یې او خدای دې تاسو دا خوش قسمتي نور زیاته کی دا زمون حافظان کوي د قران کریم عالمان یې کوي علم پیو کوي چې ښه عالمان شي ښه د دین خدمت به کوي قسم پخدے روٹے بدوی پس منڈے وہی جامع بدوی پس منڈے وہی پیسے بدوی پس منڈے وہی دا ددی قرآن او ددی علم دا برکت دانن تا سو گو رہی ستا سو دی علاقہ کی شیرگڑ محتمیم سے رحمت اللہ علیہ چیو فرشتہ وان زما والد سے بما توی وی چیزا چی دی شرگر محتمیم سے ابتدا سے ہو گورم وی زویم چی دا یو ملیکہ دا اسمان نرا کشوی دا او دی انسانانو جامعی شوری دی بیا بی ما توی چی بچیا دا غرغشتو مولانا سے اب طول شاگردان دا سی ہو چا چی دا آغا سر دورہ کری وا آغا دا خپل زمانی لوی ولی ہو نوی دا شرگر محتمیم سے دا فرشتہ دا اسپتال کی ہو پی خبر کی حیات شرپا اسپتال کی زوار علم دا مولانا نعیم سے جوندے دے زچے ورنے نو تم کمرے تا محتمیم سے مجھ پاسی تا سمو پاسی نا تا سو تک نا آخر کی ماں واتوی چی جی تا سو مو پاسی ماتا ویچنا تا سو زمونگ اکابیرینو کی مالجی دستا سو پچھوڑوں کی
قسم په خدای دا واقع ما سره شوی دا مال زه چړم چړم به څنګه تاسو زمو مشران یې دا نه دا د خپل خلک خوننه الحمدلله دا غوی هغه برکات د مولانا قاسم صاحب دا مد برکات هم حافظ سعید صاحب حافظ نعیم انور ماتن امین راضی الحمدلله دا غوی په محنت او دا غوی په خوارۍ هغه باغ هم هغه سي الحمدلله سمسور دی او الله دې قیامت پورې همداسي سمسور لري او دا هر قسم خزان ندی الله حفاظت کی ستاسو خدمت هم کوي مړیم چې اوشي الحمدلله جنازو ته راځي او خود زړه نم جنازه کوي که دعا ده ته کوي والله خود زړه نه کوي که ته ورشي چې راته دعا وکړه نو ډېر د زړه نه درته دعا کوي ٹھیک ده نن الحمدلله حافظ سعید صاحب بیا الله د یو خدمت موقع دپاره ودرولی دی چې د دغه علاقې مزید خدمت وکړي مثلا خدمت خو کوي مزید خدمت دپاره هغه الیکشن ته ولاړ دی نو چې په دغه الیکشن کې ورسره چل ولو نه کوي مخکې هم ستاسو خدمت کړی دی اوس هم کوي او بیا به هم کوي مولانا فصیح الله مولانا فصیح الله صاحب دی خلکو ستاسو خدمتونه کړي دي او بیا به هم کوي انشاءالله او دا خدمتونه داسې دي چې د دې ټول شرګړو لونخوړو دغه جلاله او اخوا دې خوا څومره چې دي د دې یو یو بچی په دې ګوا دی چې د معتمیم صاحب رحمت الله علیه خاندان همیشه د دغه ټولې علاقې د خلکو خدمت کړی دی تاسو منئ بالکل اوس د هغه خدمت د بدل وخت دی چې که تاسو بدل کې دوی ته ووټ ورکړو نو دا خدمت به دوی نور زیات کړي او که ووټ هم ورنه کړو زما ایمان دا دی چې د دوی په خدمت کې به کمی نه راځي دا یاد لري دې نورو ته خو دې که ووټ ورنه کړو که نه قسم په خدای سوری به دې بچي کولي دا یاد لره که ووټ دې ورنه کړو که نه ته بیا دا خلک په خپله جنازه کې وګوره چې راشي دته او د معتمیم صاحب خاندان که ووټ ورکې او که نه ورکې ستا جنازې ته به راځي ستا د جنازې مونځ به کوي در باندې تقریر به کوي دعا به درته کوي تا ته به هم کوي مړي ته به دې هم کوي نو دا تاسو دا ازمایش او د امتحان وخت دی چې تاسو دا دومره لوی سړی چې نن په خاورو کې پروت دی د هغه د عزت خیال ساتئ او که نه ساتئ ساتئ به ګوره اسې به نه انشاءالله وایي او نه به لاس اوچته وایي که د معتمیم صاحب خاطر په قبر کې کوئ نو بیا به حافظ سعید صاحب ته او دا مولانا فصیح الله صاحب ته دې ته به بیا ووټ ورکوئ اوس لاس اوچت کی چې پته مو لګي مړه یوت مو تر څه به کېرالې یار دا څومره چې جمعیت والا ولاړ دي د کتاب نخه ده به دا ټول یو شی دی ٹھیک ده داسې الله دې تاسو سره ډېر ښه وکړي خدای دې دې استادانو ته هم د دې اجر ورکړي چې دا کم خدمت یې کړی دی او دې ماشومانو په ژوند کې د خدای برکت واچوي او د دې والدینو ته دې خدای پاک جزای خیر ورکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دستربندۍ سلسله شروع کړو په خپل خپل ځای باندې کښېنئ د مظاهره کوئ